السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو ملګرو، الله جل جلاله دې وکړي چې جوړ او روغ به وئ. د نهم ټولګي د ریاضي مضمون څلورم درس د دوو دایرو موقعیت نسبت یو بل ته نن به تشریح کیږي. الله جل جلاله دې وکړي چې ګټور تمام شي او د توجه وړ مو وګرځي. دا چې دوې دایرې یو له بل سره څو حالتونه لري او د هر یو حالت تشریح به نن ترسره شي. دلته تاسو وګوروئ، مخامخ شکل ته پام وکړئ او ووایئ چې د باسکل ټایرونه کوم هندسي شکلونه لري. د باسکل ټایرونه که وګورو په حقیقت کې دایره ښیي. او دوهمه پوښتنه دا وي، ټایرونه یو له بل سره څو حالتونه غوره کولی شي. مختلف حالتونه غوره کولی شي. کیدای شي دا دوه ټایرونه هیڅ یو له بل سره په تماس کې نه وي، لکه اوس چې وینو. کیدای شي په یوه نقطه کې سره تماس وي، کیدای شي دوه نقطو کې یو بل سره قطع کړي، کیدای شي د دواړو مرکز یو شانته وي. په نن درس کې به په تفصیل سره تشریح شي دا چې دوې دایرې له یو بل سره څو حالتونه درلودلی شي. په فعالیت کې وی دوې دایرې داسې رسم کړئ چې یو له بل سره یو ګډ ټکی ولري. دوې دایرې به رسم کړو چې یو له بل سره یوازې یو ګډ ټکی ولري. د دایرې ته که موږ متوجه شو، یوازې یو ګډ ټکی لري چې دې ته مماس ویل کېږي. یعنې دا دواړه دایرې یو له بل سره مماس دي. او وي داسې دایرې په دوه حالت کې وي چې داسې دایرې رسم کړئ دوې دانې چې هغه دوه ګډ ټکي ولري. نو دغه دایرې یو له بل سره دوه ګډ ټکي لري. یو په دغه ځای کې که ورته متوجه شو، او یو دلته دوه ګډ ټکي لري. او په درېیم حالت کې وایي چې داسې دوې دایرې رسم کړئ چې له یو بل سره هیڅ ګډ ټکی ونه لري. نو داسې دایرې به هم رسم کړو. دا یوه دایره، دا بله چې هیڅ ګډ ټکی یو له بل سره نه لري. بیا وایي چې د دایرو د مرکزونو ترمنځ اوږدوالی په پورته حالتونو کې د هغو له شا سره پرتله کړئ. د دواړو دایرو د مرکزونو ترمنځ فاصله یې د دواړو دایرو د شعاعو سره پرتله کړئ. دلته که موږ د دواړو دایرو شعاوې سره جمع کړو او بیا د مرکزو ترمنځ فاصله سره اندازه کړو او جمع کړو، نو په دې حالت کې که موږ متوجه شو د دواړو دایرو د شعاعو مجموعه د مرکزو تر فاصلې زیاته راځي. په دغه دوه دایرو کې که وګورو، په دې حالت کې د دایرې د دواړو دایرو د مرکزو ترمنځ فاصله چې ده د دواړو دایرو د شعاع له مجموعې سره برابره راځي. یعنې که دغه یوه شعاع فرض کړو د دې دایرې او دغه بله شعاع دواړه سره جمع کړو، د دواړو مرکزو د فاصلې سره به یو شان وي د دواړو شعاعو مجموعه. په دې حالت کې ډي یعنې د دواړو دایرو د مرکزو ترمنځ فاصله له شعاعو څخه څه لیکېږي؟ له شعاعو څخه لویه راځي. په لاندې حالت کې دلته وروسته راځي، په سمه توګه به یې تشریح کړو دا چې څنګه لویه او کوچنۍ راځي د دواړو مرکزو ترمنځ فاصله یې. بیا به انشاءالله په سمه توګه پرې پوه شئ. نو دا فعالیت و. له دې فعالیت څخه داسې نتیجه په لاس راځي چې دوې دایرې یو بل ته نظر پنځه حالته درلودلی شي. نو دغه پنځه حالته کوم دي؟ دلته به تشریح شي. لومړی حالت داسې دی چې که چیرې دوې دایرې ولرو او دا دوې دایرې داسې وي چې د مرکزو ترمنځ فاصله چې دلته په ډي سره ښودل شوې ده، که موږ متوجه شو په ډي سره یې ښودلې، د دواړو دایرو د مرکزو ترمنځ فاصله یې په ډي سره ښودلې. که چیرې دغه ډي د دواړو دایرو د شعاعو د حاصل جمع څخه لویه وي، نو دغه دوې دایرې چې دي نامتقاطع یا ناپرې کړې دایرې دي. یعنې یو بل یې په هیڅ نقطه کې نه دي قطع کړي، هیڅ مشترک ټکی نه لري. چې په دې حالت کې ډي یعنې د دواړو دایرو د مرکزو ترمنځ فاصله چې ده هغه د دواړو دایرو د شعاعو د حاصل جمع څخه لویه ده. نو که چیرې داسې فرمول موږ ته راکړل شي او وویل شي چې دغه دایرې چې دي د څه حالت سره لري، موږ وایو چې دا نامتقاطع دایرې دي، ځکه چې د مرکزو ترمنځ فاصله د دواړو شعاعو د حاصل جمع څخه لویه ده. دوام حالت دا شو لومړی حالت. په دوام حالت کې که چیرې دوې دایرې داسې ولرو چې د مرکزو ترمنځ فاصله یې یعنې ډي یې د دواړو دایرو د شعاعو له حاصل جمع سره
برابره وي، یعنی ډي یې مساوي وي آر جمع آر زبر ته یا آر یو جمع آر دوه ته. نو په دغه حالت کې دا دایرې به یوه مشترکه نقطه ورسره لري چې د دایرې ته خارجا مماس ویل کېږي، یعنی په بیرون کې سره مماس دي، په تماس په حالت کې دي خو خارجا دي. دا شو دوم حالت د دایرې. لومړی نامتقاطع حالت دی، دویم حالت مماس خارجا مماس حالت دی. راځو دریم حالت ته. دریم حالت دوی دایرې کیدای شي له یوه څخه زیاته ګډ ټکي ولري، مثلا دوه مشترکې نقطې درلودلی شي. دلته که وګورو دغه دوی دایرې دوه ګډ ټکي لري، یعنی متقاطع دي، دواړه یو بل قطع کړي دي، چې په دې حالت کې ډي یعنی د دواړو دایرو د مرکزو ترمنځ فاصله چې ده دا یې له شاو د شاو له مجموعې څخه کوچنۍ ده، خو د شاو له حاصل تفریق څخه بیا لویه ده، چې دلته په واضح توګه په دغه فرمول کې ښودلي دي چې د دواړو شاو حاصل جمع چې ده د له ډي څخه لویه ده، خو حاصل تفریق یې بیا له ډي څخه کوچنی دی. دې حالت ته متقاطع حالت وایي، یعنی دغه دایرې چې دي یو بلې قطع کړي دي. څلورم حالت داسې دی چې که چیرې دوې دایرې موږ ولرو او د دغه دوو دایرو د مرکزو ترمنځ واټن یا فاصله صفر وي، یعنی ډي یې صفر وي، نو په داسې حالت کې د دواړو دایرو مرکز به یو وي، نو ځکه ورته متحد المرکز ویل کېږي، یعنی مرکز به یو وي. او پنځم حالت دوې دایرې په داسې حالت کې چې د مرکزو ترمنځ فاصله یې د دواړو شاوو د حاصل تفریق د قیمت مطلقه سره برابر وي. قیمت مطلقه دا معنی چې یعنی که علامه منفی هم راشي بیا هم تنها قیمت مو پکار دی، علامه مو نه ده پکار. نو دلته ډي یا د دواړو دایرو د مرکزو ترمنځ فاصله چې ده د دواړو دایرو د شاوو له حاصل تفریق سره مساوي ده. نو دلته دغه دوی دایرې چې دي دننه مماس دي. یو حالت هم لرو دا خارجا مماس، یو دی داخلا مماس، یعنی دننه سره مماس دي. دلته یو مثال راوړی دی. په دې مثال کې ویلي دي چې دوی دایرې داسې رسم کوي چې د یوې شا 6 سانتي متره وي، د دواړو د مرکزو ترمنځ واټن یا فاصله 2 سانتي متره وي، او د دویمې شا دغه هغه چې وي د دویمې دایرې شا چې وي د لومړۍ دایرې د شا 2/3 برابر وي. په دې حالت کې وي تاسو د دواړو دایرو موقعیت نظر یو بل ته تعیین کړئ چې څه حالت کې سره واقع دي. نو دلته موږ اول د دویمې دایرې د شا اندازه پیدا کوو. د لومړۍ دایرې د شا اندازه ده 6 سانتي متره، او د دویمې دایرې د شا اندازه یې ښودلې وه چې د لومړۍ دایرې 2/3 چنده ده. 2/3 چنده د لومړۍ دایرې د شا قیمت چې په ځای ولیکو 6 دی، نو 2/3 ضرب د 6 کېږي 4 سانتي متره. نو د دویمې دایرې شا مو هم پیدا کړه 4 سانتي متره ده. اوس که چیرې دایرې رسم کړو نو پخپله موږ ته په شکل کې حالت معلومیږي چې دغه دایرې یو له بل سره څه اړیکه لري. یوه دایره رسم کړو 6 سانتي متره شا، بله دایره رسم کړو 4 سانتي متره شا، د مرکزو ترمنځ فاصله 2 سانتي متره، نو موږ ته دا معلومیږي چې دغه دوی دایرې سره داخلا مماس دي. وګورئ دواړه دایرې سره داخلا مماس دي، چې په داسې حالت کې ډي چې ده ډي یې د مساوي ده د دواړو دایرو د شاوو له حاصل تفریق سره. تمرین کې پوښتنې راوړي دي وي دوې دایرې د 6 سانتي متر او 4 سانتي متر په شا په پام کې ونیسئ او په لاندې توګه یې رسم کړئ. او الف کې وی د دایرې باید خارجا مماس وي، یعنی د باندې بیرون حصه کې سره مماس وي. نو موږ دوې دایرې رسموو چې هغه خارجا مماس وي. تاسو داسې فکر وکړئ چې شاوې 4 سانتي متر او 6 سانتي متر دي، که څه هم دا باید په هغه د دایرې لپاره مخصوصه وسیله چې کومه ده په هغه باندې رسم شي چې نقاله ورته ویل کېږي، یا دایره کش په هغې باندې رسم کړل شي. خو هر حال دلته موږ کولی شو چې رسم کړو دوې دایرې په داسې حالت کې چې خارجا سره مماس وي. تاسو متوجه اوسئ. که دې ته موږ فکر وکړو داسې دایرې دي چې په یوه نقطه کې یو بل سره قطع کړي دي او خارجا مماس دي. د ب په حالت کې وي داسې دایرې رسم کړئ چې داخلا سره مماس وي. دا یوه دایره، بله دایره داسې چې داخلا ورسره مماس وي. د جیم په حالت کې وي
د دایرې سره متقاطع وي. دوې دایرې دي یو له بل سره متقاطع، دواړه یو بل قطع کړي دي. د دال په حالت کې وي دایرې سره غیر متقاطع یا ناپرې کړي وي. دوې دایرې رسموو، هیڅ یو بلې نه دي پرې کړي. او د ه په حالت کې وي چې دایرې متحد المرکز وي، یعنې مرکز یې ګډ وي، مرکز یې یو وي. نو تاسو دوې دایرې داسې په نظر کې ونیسئ چې د یوه دایره د بله داسې فکر وکړئ چې د دواړو دایرو مرکز یو دی. د نن ورځې درس همدومره وه. هیله لرم چې زده کړی مې وي. که چېرې فکر کوئ چې درسونه ګټور دي، له خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ تر څو هغوی هم ترې برخمن شي. تر بل درسه مو په الله جل جلاله وسپارم.